هلې ځلې کوي په دې باندې باغي خبرې اترې کوي زه میا حسین الدین باچا ته بلنه ورکوم چې خپل ابتدایي کلمات وړاندې کړي خصوصي توګه باندې د مون رایز ویلفیر ټرست د دې چې کوم بنیادي اراز مقاصد دي هغه باندې رڼا واچي میا حسین الدین باچا بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ربي اني مغلوب فانتصر خير الناس من ينفع الناس دوستان مشرانو زما خطوب الملوم حاجی عبیش خان سے مولانا مطلق شاہ سے او جان محمد سے چې د انجم ویلفیر ټرست روحي روا دی بانی دی دې سره سره د متحده پریس کلب کوم یو ډېر اهم ذمہواری باندې کار کوي او د دې موجوده مېلمنو ورسره د ډاکټر میا صدام الحق صاحب چې د سپین باچا ویلفیر ټرست چیرمین دی د دې شکریا ادا کوم د راتلونکي مېلمنو شکریا ادا کوم او د دې نه زیاته چې د کوم ذات شکریا ادا کوم چا چې زه پیدا کړی چا چې دا ټول مخلوق پیدا کړی انسانان یې پیدا کړي دي او مخلوق خپل پیدا کړی دی هغه الله ذات ډېر وی ذات دی او دا وی ذات ډېر شکریا ادا کوم د ټولو لوی شکریا په دې پیدا کوم چې الله رب العزت زه په انسانانو کې بیا په مسلمانانو کې پیدا کړی او د نبی علیہ السلام په امت کې پیدا کړی د دې لپاره چې د الله رب عزت ډېر زیات شکریا ادا کړم دا ډېر کوم دې سره سره زه د الله رب عزت کا شکریا ادا کوم چې یو ډېر ښکلې کورنۍ کې پیدا کړی او په دې کورنۍ باندې زه فخر کوم د والد سره ډېر ښه مور او پلار اولاد یم نو په دې د الله رب عزت کې ډېر شکریا ادا کوم چې دا څه ښکلي مشران یې مال او په دې کورنۍ کې بل الله پاک په دې شکریا ادا کوم چې لږ تقریبا په 2018 کې ما ته الله پاک یو داسې دوست یو داسې ملګری یو داسې روح راکړ چې د هغه نوم امتیاز دی زما مخامخ دا دی موجود دی زه حیران پدې یم چې په ما کې هېڅ قسم کوالټیز نشته یو ډېر کمزور انسان یم ډېر معمولي انسان یم ډېر غریب انسان یم او خوی مې ټول د غریبانو دي الله پاک راته دا ډېر لوی احسان په ما کړی دی چې تر نن ورځې پورې ما ته الله پاک چاته د تکبر او د غټ نظرۍ سوچ نه دی راکړی هغه د ستاسو په مخامخ ولاړ یم خیرنې جامې او خیرنې چپلې مې اچولې دي او په یوازې ځان لګیا یم په ټول چوډیرو کې ګرځم په یو شي نه په هر ځای کې ګرځم او د چانده غواړم چا نه سوال کوم په هره طریقه باندې دا ټرست چلوم خو په دې کې چې د کوم یو کس کردار دی او دا سوچ په ما کې ډېر ذات پیدا کړی دی او ما ته مکمل حوصله راکړې هغه د امتیاز وایي زړه خبر مو ولا هیڅ قسم نه خبر په اخبار کې ډېر لوی بیان راغلی د اخبار په ټول صفحه باندې اخبار څومره لوی صفحه دی پای کې 3 کسان دي په هغه 3 کسانو کې یو کرنل شیرخانو یو بریګیډیر لیکتو بل پاکستان د کلی د حسین الدین او زه په دې ډېر خوشاله شوم چې یا الله تعالی مله کوم عزت راکړي چې دوی دومره عظیمه خسته سره نیمه صفحه داخله نو نیمه صفحه بیا زما او زما باره کې دومره لیکل کړي چې زه ته حیران پاتې شوم نو په اکرز تاسو به دا نه مانئ ما دا جړلي او لکه مې دا مسلمان اراده کړې او خدای پاک ته مې دا ویلي چې خدای پاک چې په دې اخبار کې څه لیکلي زما باره کې همدغه اکټیویټیز زما نه واخلي او انشاءالله تعالی دا به زه برابر او په کومه ورځ بیا په دې کې ما ډېر خاص کار شروع په دې ټرست کې په کومه ورځ چې زما د مور الله دې وبخښي په دې 7 جنوري باندې د هغې تاریخ وفات و نو په اکر ورځ دا ما مصمم اراده وکړه چې زه به دې ټرست ته مکمل یو شکل ورکوم او داسې کار به شروع کوم چې د دې ټول ثواب زما مور او پلار ته رسي
ما ته ټول ملګري وایي حسین باچا څوک تر نن ورځې پورې ته ارام ونه کړو ما ته زه به تر اخره انشاءالله ارام نه کوم سوډیرو کې زما په چم ګاونډ کې ځای په ځای ما پسې خلک خبرې کوي ډېرې سپکې خبرې وکړي بلې زه په دې ځای کې یو دوه کسانو ډېرې سپکې خبرې وکړې زه ورته حیران پاتې شوم ما ته یې وروړي ما په دې خپل کار کې پرېږده چې زه خپل کار جاري وساتم زما د لاسه د چا کور ته د یو ټیم راشن لاړو دا زما لپاره د خوشحالۍ خبره ده او نن به زه تاسو ته ووایم چې د کله نه ما دا کار شروع کړی دی نو په دې 3 میاشتو کې دننه تاسو په دعا سره دا څلورم کور ته جهیز سامان ورکړو چاته لاس نیول د چا نه پیسې غوښتل دا ډېر زیات ګران کار دی په سوډیرو کې په یار حسین کې په ډاګې کې په شواډه کې په یعقوبي کې جګنات کې کلی په کلی کوڅه په کوڅه ګرځم دا ټوپې مې نیسلي او دې کې خلکو له چې پیسې وغورځوي که چا 10 روپۍ غورځولي که چا 50 روپۍ غورځولي که چا 100 روپۍ غورځولي هغه را جمع کړم یو غریب کور ته پیدا ورکړم زه نه د معاشرې نه عزت غواړم او نه مې د دې نه د عزت څه تمه شته عزت به ماله څوک راکوي هغه الله ذات دی زه نه د معاشرې نه عظمت غواړم او نه مې د څه تمه شته او نه تمه لرم او نه دا سوچ کوم که دا تمه او دا سوچ کوم هغه الله به ماله راکوي چې په کومه اراده ما دا کار شروع کړي د هغې ارادو فیصلې الله کوي ان الله علیم بذات الصدور بېشک الله رب العزت چې دی په سینو کې چې کوم رازونه دي هغې باندې پوهېږي هغې به هغه فیصله کوي د الله د رضا پر رابط ما د کلي خدمت د خیر ښېګړې کار د هر علاقې هغه د سوډیر دی که د یار حسین دی که د غازي کوټ دی که هر ځای دی خو چې زما ضرورت ته پوهېږي انشاءالله تعالی زما ته رسوي تاسو به دا نه منئ لږې ورځې مخکې خلک د میډیا په سکسیت خبرې وکړي زه هم دا میډیا ډېر ښکلی کار کوي د دې میډیا خو تعریف پکار دی په دې ټوپۍ کې یو مریض د پیل سره زه نه پېژنم بلکل نه مې ورسره څه تعلق په میډیا مې ولیدو الله فضل زما په قسمت کې ثواب و د سوډیرو نه لړم ټوپۍ ته او 10 روپۍ مې ورته ولیدل دا څه دي د میډیا کردار دی کله چې د انسان په زړه کې درد وي هغه هر ځای ته رسي د چا په زړه کې چې درد نه وي هغه یو ځای ته نشي رسېدلی ما ته اکثر خلک وایي په دې سوډیرو کې کار وکړه زه ته هم ضرورتمند یوازې په سوډیرو کې نشته هر ځای کې هر ځای له به ځان رسو د سوډیرو لپاره مې چې څه وکړو نو دومره به ورته ووایم چې په دې هغه بل ورځ جوابتۍ کېږي ما وایي چې دا خپل ویلپیټرس چلوم د سوډیرو د خلکو لپاره به دا خپل سکول چې دی دا هم د ویلپیټرس په شکل دی زما 100 روپۍ فیس د سکولو 800 روپۍ فیس داخله فیس داخله مې بالکل